शहदाए पाकिस्तान को सलाम। इजाज अहमद शहीद ने पाक फौज की सिंध रेजिमेंट में बतौर सिपाही शमूलियत अख्तियार की। इजाज अहमद पाक फौज के एक बहादुर और नडर सिपाही थे। कौम के इस बेटे ने 6 सितंबर 2009 16 रमजानुल मुबारक को दहशतगर्दों के खिलाफ एक ऑपरेशन में जामे शहादत नोश किया। بچیو دا زمنگا ډیر په ماشوم والی باندې زمنګ نه جدا شیو او دو میټریک چې کم دین هغه ابتابات کا کول نه کړو بس بیا آرمی کې برتی شیو ټریننګ یې څنګه وکړو بس سیده باجوړ ته اولیګل باجوړ کې چې دینو هغه اپریشن کې کامیاب شو بیا دا غې نمخ کې چارمنګ ته لاړ نو حالات نو خو مونږ ته نو خبر خو مرګوري را ته خبره کول چیرې کله دی ولګېدو نو مونږ د ته وی چې رستا والد صاحب مول پسې خبر کوي چې هغه تا سره شي ملاقات وکي او هغه ته خبر مکه وي او هغه خبر شو نو زما د وجه باغ نورم په تکلیف کې شي یا که زه جوړ شم نو زه به ته خپل رنګو کوم او که زه جوړ نه شم نو بس شهید شم بیا و تاسو رنګو کوي او شپاړسم روجوا په 2009 کې خبر رالو چې دغه شانتې هغه شهید شو نو مونږ الحمدللہ ندیر خوشحال داخلا یو زوی دے چی داسی اللہ پاک رال ډیر زامن را کړی وی نو ما باغ ډیر دا اللہ دا خپل پاکستان په نوم باندې به ما قربان کړی وو او اجاز چه دینو دا ټولو خویاندو نه کشو اجاز چې دی هلو به سره ډیر شوق هغه لا په شپږم کې چې هغه به دا کټونه او دول او هغه دغه به ټول زبه دغه نوکرۍ کې ځان ورکو یم خیال ډیر ساتل د خویاندو ساتل زمې ساتل که زه به نه جوړ شم د ما د مور به ډیر خیال ساتي هغه ما د خدای داسې پهلوان زوی راکړو چې زه د غمونو نه نیم خبر کړي شکر دی دا شهید مورې ما اجازم قربان شو اللہ فضاغ کردہ سے چھ زمان نور میں اب ہمیں قربان کرو گرین نیوز کا سلام ہو وطن کے جانسار شہدہ پر جنہوں نے اپنا سب کچھ وطن عزیز پر قربان کر دیا